انس خان گرافیک ډیزاینر دی. هغه وای د تعلیم پوره کولو پس بې روزګاره و. د گرافیک ډیزاینینګ زده کړې وکړې او اوس د پاکستان دننه او بهر هیوادونو کې کپنیو او شخصي کارکونکو له گرافیک ډیزاینینګ کوي او ښه آمدن ترلاسه کوي. ځوانان دي د بې روزګارۍ ګیلې نه کوي ځکه په انټرنیټ باندې ډېر زیات پلیټ فارم دي د ارننګ لایک فایور شو اپ ورک شو او د دوی مخ کې دوی یو سکل زده کوي کوم گرافیک ډیزاینینګ دی ویډیو ایډیټینګ دی ډیجیټل مارکیټینګ دی اني سکل دی او دوی مخ کې زده کوي بیا به ارننګ پلیټ فارم دي فایور اپ ورک شو کو غني بیا لینکډین انسټاګرام فیسبوک باندې هم دوی ارننګ کولی شي. د ملګرو ملتونو د پرمختیا نړیوالې ادارې یو ان ډی پی تر مخه د پاکستان آبادی کې 70% ځوانان دي. په دې کې 10% عمرونه د 15 کالو نه تر یو کم 10 کالو پورې دي. د پاکستان کال 2023 او 2024 اکنامک سروې ریپورت کې ویل شوی په هیواد کې 3.5 میلیون خلک روزګار نه لري چې 10% پکې ځوانان دي. کامران جانگیر بی ایس کمپیوټر ساينس تعلیم کړي خو وایي د روزګار نه میلاوېدو د وجې نشې شروع کړې او اوس د نشیانو د بهالۍ مرکز کې علاج کوي. نن سبا چې کم زمونږ د یوت ینګ لکان دي هغه زیاتره ډېر چیلنج سره مخ سي. مطلب کم چې زمونږ د ملکي حالات دي د برنه نوکری نشته زیاتره کسان چې دي هغه جوبلس دي او د دې وجې نه چې هغه بیا مخکې پوری نو هغه اومدې نشې سیټ ته دي ځکه چې هغه ته نه روزګار میلاویږي نو ته داسې سره پراپر سیټ اپ شته نه ده حکومت سیډ نه نو الریډي هغه زیاده تر کسانو زموږ مین وجه چې دا همدا چې ډرګ سیډ ته بیا لاړ شو نشیتی شروع کې. د پاکستان اکنامک سروې ریپورت کې ویل شوی په بیروزګارو کې زیات شمیر د جینکو دی. خو سبا ګل وایي که جینکې تعلیم ترلاسه کړي او د کورونو نه ورته د روزګار کولو اجازه ورکړل شي نو دوی صلاحیت لري چې د ملک پرمختیا کې خپل برخه واچي. څنګه سړی مطلب هر یو کار کولی شي خزه هم هر یو کار کولی شي دا نه ده چې مطلب هغه یو کار دی هغه نشي کولی که وګوري هغه پایلټ کیدی شي انجینیر کیدی شي ډاکټر کیدی شي بزنس وومن کیدی شي هر یو کار هغه کولی شي. د پاکستان صدر آصف علي زرداری د ځوانانو نړیوالې ورځ په مناسبت خپل یو پیغام کې ویلي ځوانان د ملک سرمایه ده او دا د هیواد د راتلونکي واکداران دي. د پاکستان حکومتي چارواکي وایي دوی په ملک کې د ځوانانو لپاره د ویډیا کمپیوټر ورکولو بیسوده قرضو او دوی ته هنري زده کړو ورکولو ترڅنګ ګڼ شمېر خصوصي پروګرامونه پیل کړي دي. ارشد مومن وایس اوف امریکا ډیوا پېښور.